سلامونه او نیک هلی ټول افغانان او پښتنو خويند ورونو ته پښتنو ورونو ما ته چا عکسونه مرا ولېږل په سوشل میډیا کې مو کاته چې پاک چین دوستی په کراچۍ کې د شاتو کارخانه جوړه کړې ده. نو اول خو تاسې که دماغ هم خوش دي پښتانه استئ، دا د شرابو نه، دا د شاتو کارخانه ده. زر زر لاړ شئ، دا اصلي د بیر شات دي، سار کې استعمالوئ، په قابونو په پلیټونو کې ځان ته اچوئ. روژه را روانه ده، ګوره شات کیږي، لکه شاتو ته ضرورت دی. دا خو اله شراب کیږي، ګوره چې کله په دې تورخم ور واوړېده او د حقانی د مدرسې په مخ کې تیر شو، د سمیع الحق د مدرسې مخ کې، او څنګه تورخم ته اخو ور داخل شو د افغانستان خاورې ته، دغه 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 شاتو نه به شراب جوړېږي، بیا پیلته جهاد کیږي. لکه څنګه چې د امریکایانو د دوه پنځوس ملکونو د کوپارو ټانګونو او توپونو دغه شان د مدرسې په مخ کې تیرېده او په افغانستان کې په جهاد روو، دې خوا پینه کیږي. ګوره پاکستان کا مطلب کیا؟ شراب جوړول اور کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ اسلام خرڅول اور کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ ڈالر اغسل اور کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ پختون وجل اور کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ الامنڈئی چلول اور کیا؟ دیتا ہوئی دیتا ہوئی دو رقم اسلام وغانان پختنو رونو سنگا با منگا چپا دیشو تا خودے چی تاسی سوچو که چی دار جنت لاره وادی دا افغانستان نتلی دا زما په بورکا کې، زما په حجاب کې خورګانې لورګانې چې په ټی وی کې کار کوي هغه شهیدانېږي، او په پنډۍ کې د لوسي جنکۍ ګرځي هغه ته څوک څه نه وایي. هغه زموږ خویندې میندې دغه درې دوه ورځې کېږي چې په ننګرهار کې په جلال آباد کې چې واکسینې ماشومانو ته وال هغه شهیدانېږي، خو ایله منډۍ دې چلېږي. ما ته چا ویل وایي طارق جمیل باید په دې باندې خبرې وکړي. نو طارق جمیل خو ورو را هره شپه خوب ویني چې پیغمبر علیه السلام راغلی او هغه مخکې ولاړ او قائد اعظم ورپسې لمونځ کوي. اخو هغه خوا کې ورسره ایله منډۍ ده، په هغې خبرې نه کوي. نو په کراچۍ باندې به څه وکړي؟ اخو د مدینې ریاست کې اوسېږي. وګوره داسې د مدینې ریاست دی چې پنځه زره د بدکارۍ اډې ورپکېږي. زه به در باندې اخر کې ویډیو هم وګورم. او دغه د پاکستان منافق ملایان، زه چې همیشه ویم د ملا او د منافق باید چې فرق وشي، د حق علماو ته موږ احترام لرو، خو دا د سراج الحق شیطان پارټي، دا د پزولامان د شیطان پارټي امولان چې کېنولي ساره ماښام لګې په افغانستان باندې. چې زور مې ګوري، د جهاد زور مې که ګوري، نو ګوند ته لاړ شه. خو پاکستان زما مادري وطن دی، زما مور ده. مور خو دې ورته شرابو کار هم شروع وکړه، که ته نرې تو سره پاسېږه ته ورکه پېتوه کنه په دې کراچۍ په دې شرابو کارخانه باندې. ولې دا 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 د جهاد ځای هم یوازې افغانستان لیدلی دی چې ستا د شرابو د ټکس په پیسو باندې به زه په افغانستان کې جهاد کوم، ستا د ایله منډۍ د ټکس په پیسو باندې به زه په افغانستان کې جهاد کوم. دا کم اسلام، دا کم تاسې خپله سوچ وکړئ افغانانو پښتنو ورونو، موږ ولې داسې د دې پاکستان شیطان په خوله باندې خپل وطن ورانو؟ باید موږ سوچ وکړو، تباه و برباد کړو دې حرامیانو. د ټولې دنیا علما، د ټولې دنیا اسلامي ملکونه وایي چې په افغانستان کې موجوده جنگ چې دی دا ناروا دی، باید تاسې سوله وکړئ. مګر هم تاسې وګورئ د پاکستان حرامي ملایان، تاسې لیدلي دي چې چېرته په راغونډ شوي دی، یو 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 کانفرنس یې کړی چې په افغانستان کې باید جنګ ونشي. هغه کمی چې د افغانستان د سولې خبرې کوي هغه ته زموږ احترام دی، خو عمومي تاسې یو اجماع کتلې ده چې داسې راغونډ شوي. او هغه وختو چې جهاد افغانستان دفاعي پاکستان چې به دې لیکله، په هغې وخت کې به دا ټول راغونډېده، همدغه د جهاد فتواګانې به په افغانستان ورکولې. مګر نن د دې خولې ماتې دي افغانان ورونو. هر کار په پاکستان کې چې تاسې اوسنۍ خبره کوئ، زه دله د دوه زره خبرې کوم چې په کراچۍ کې نایټ کلبونه او شرابونه څکل کېدل، دا اوسنۍ خبرې نه دي چې اوسنۍ خبرې دي. دا ملک جوړ په دې شوانې دی، دا ملک جوړ دی د پاره دی، دا چلېږي په دې شوانې. یا به د شرابو، یا به د ایله منډۍ کار کوي، یا به پښتون وجي او د دنیا نه به پیسې لي. د دې کاروبار دا دی، بل کاروبار د دې شته دی نه. الله دې موږ پښتانه او افغانان سره پوه کړي، که په لر کې څوک په بر کې. نو خبره داره چې د مغزو علاج هم وکړي، د سترګو علاج هم وکړي، چشمې والی دا دلته شراب په افغانستان کې ته جوړېږي چې تورخم راوړي. اخوا دا شاد دي ورونه، بالکل سوچه شاد دي.
ځکه چې دغه شانې مولیان موږ لرو چې قرآن په افغانستان کې یو رقم ته بیانوي په پاکستان کې بل رقم بیانوي نو دې خو وایي چې اسلام سرحد نه لري بارډر نه لري نو دا څنګه بیا په د تورخم ناخوا په جهاد هم کیږي هر شی کیږي او دې خوا بیا نه کیږي نو دا ماته وایي چې منافقین دي دا مولیان که نه دي دا حرامیان دي که نه دي دا د یلمنډۍ پیداوار دی که نه دی الله دې تاسې پوه کړي دا په اردو کې دا ویډیو خپله د پاکستان د نیوز د پنجاب د نیوز خبره ده چې 15 بدکاري اډې دي زه نه وایم دی خپله وایي پاک چین دوستي زنده باد او موږ چې انډیا سره دوستي کوو وایي دا مرد باد تاسې انډیا خلک استئ امریکې سره ولې دوستي کوئ دی روس سره هم دوستي کوي چین سره هم کوي امریکایانو سره هم کوي ټولې دنیا سره او قانون هم کوپري دی هېڅ خبره نه ده خو په ما باندې د اسلامي ملک دی اسلامي قانون مې روان دی جهاد بتور گجرانوالہ سے آپ کو بتائیں کہ ضلع بھر میں 25,000 سے زائد جسم فروشی کے اڈوں کا انکشاف جسم فروشی کے اڈوں کی سرپرست بااثر افراد ہیں ذرائع پولیس کے مطابق اڈوں سے ہفتہ وار رقم وصول کرنے کا بھی انکشاف ہوا بااثر افراد کو پولیس کی پشت پناہی حاصل ہے کارروائی کون کرے گا یہ سوالیہ نشان بن چکا ہے ضلع بھر میں 25,000 سے زائد جسم فروشی کے اڈوں کا انکشاف ہوا ہے